سوال دا دی زمونږ نن ټاپک هم دا دی. سوال دا دی ته پوه شوې چې د وضو نه مخکې استنجا کول لازمي دي؟ صحیح دی که نه؟ یعنې د اودس نه مخکې استنجا کول لازمي دي که نه دي؟ دا سوال دی. زمونږ نن ټاپک هم دا دی. یو انسان دی راغی سبیل باندې کېناسته، دی چاردام کوي چې ورته چاردام وایي. دا چاردام نه به دا انسان استنجا مخکې لازمي کوي که به نه کوي؟ موږ چې جومات ته راتلل شروع شو که نه، اول استنجاخانې ته ورشو چې کوم ځای کې موږ څه کوو؟ استنجا کوو. هغې نه وروستو راشو بیا موږ چاردام کوو. نه آیا د هر یو چاردام نه مخکې به استنجا کوي؟ صحیح دی که نه؟ سوال دا دی چې آیا چې کله انسان وضو کوي، چاردام کوي، د دې نه مخکې به استنجا کوي که به نه کوي؟ دا سوال دی. جواب دا دی، نو سوال دا شو چې آیا د اودس نه مخکې استنجا کول دا ضروري دي، لازمي دي که نه؟ جواب دا دی چې نه، داسې کار دی چې کله ته جومات ته رالې یا کور کې هر ځای کې چې او د مونځ ټیم د باندې راغی ته مونځ کوې، نو استنجا په هغه صورت کې سنت ته چې په کوم صورت کې تا قضای حاجت کړي. استنجا په تا کوم وخت کې لازم ده؟ استنجا په کوم وخت کې کوي؟ استنجا په وخت کې کې چې کله تا قضای حاجت کړي. د استنجا تعلق قضای حاجت سره دی، اکو ورکوټې دی او کرټ دی. خو کله کله دا استنجا دا واجب ګرځي، نو د استنجا تعلق چې دی دا د قضای حاجت سره دی. که تا قضای حاجت کړي وي د هغې نه وروستو بیا ته استنجا وکړې، او قضای حاجت ترې نه کړې د هغې نه وروستو استنجا کول لازمي نه دي. لکه بعض صورتونو کې انسان نه هوا تلي وي یا هوا مع الاواز، نه په دې صورتونو کې بیا ورته استنجا نه کوي. علما وایي په دې فتوا د علماو ده چې په هغه صورت کې بیا استنجا کول بدعت دی. ډایرکټ راځه په سبیل کې نو چاردام کوه. زموږ اکثر خلک ناپوهه دي، نه غټو دسماتې کړي، نه ورکوټې کړي، چېرته شکې شوي وي، هوا مواتې نه تلي، نه دې راشي اول استنجا وکړي بیا راشي چاردام ته کېږي. داسې به نه کوې چې کله تا غټې امتیازه نه وي کړې او وړې دې نه وي کړې بیا راځه ډایرکټ چاردام ته کېنه. صحیح دی که نه؟ نه د چاردام نه او د وضو نه مخکې استنجا کول لازمي نه دي. په کوم صورت کې دي؟ چې کله تا قضای حاجت کړي وي. قضای حاجت نه وروستو استنجا کول سنت دي، کله کله واجب ګرځي، خو مستقل څه شی دی؟ سنت دی. اکو ورکوټه دسماتې کې غټ دی، لکه یو انسان غټه دسماتې ورکوټه دسماتې نه دی کړی او راځي مونځ کوي، سبیل باندې کېناسته، دی به څه کوي؟ چاردام وکړي. وضو ورته وایي، چاردام ورته وایي، آب دس هم ورته وایي. څه ورته وایي؟ آب دس. آب پرسه کې څه ته وایي؟ اوبو ته. او دس لاس ته وایي. نه دا انسان د اوبو سره لاس لګوي، ځکه ورته څه وایي؟ آب دس. د خلکو د آب دس نه څه جوړ کړو؟ اودس. صحیح دی که نه؟ نو اودس به کله کوې؟ اودس په استنجا. نو استنجا به هله کوې چې کله تا غټو دسماتې ورکوټو دسماتې نه کړې. که دغه دې کړو بیا په تا فعلیه کړې استنجا، او که دغه نه نو بیا لا علیک الاستنجا. صحیح ده؟ انشاءالله. واخر دعوانا ان الحمد لله.